په ملاکنډ درگئی کې د ګوډز ترانسپورټ صوبائی تنظیم لخوا د مبینه ناجایز جرمانو او ظالمانه سلوک خلاف احتجاجی مظاهره شوه او په 14 مارچ په پوره صوبه کې د مکمل هړتال او د روډونو بندولو اعلان کړ دی. د احتجاجی مظاهرې قیادت د آل خیبر پختونخوا ګوډز ترانسپورټ اینڈ اډا اونر فیډریشن صوبائی صدر انجینئر محمد جمیل کو په مظاهره کې شاملو د ګاډو مالکانانو، ډرایورانو او پاډو کې کارکونکو کسانو د اکسایز، ٹریپک او موټروی پولیسو د ناروا سلوک او جرمانو په ضد سخته نعره بازی وکړه. د احتجاجی مظاهرې وروسته د تنظیم صوبائی صدر محمد جمیل او نورو عہدیدارانو پریس کانفرنس ته په خپله وینا کې وی چې د ګوډز ترانسپورټ سره تړلې طبقه د اکسایز لخوا د ټیمپرنګ په نوم د بتې وصولولو، د ټریپک پولیس لخوا د ناجایزه پرچو او د محکمې لخوا د پرچې په سر باندې د پرسنټیج ورکولو، د موټروی او نېشنل های وی پولیس لخوا د اوورلوډنګ په نوم د ناجایزه چالانونو او نورو ستونزو سره مخ ده. خولې د حکومت نه د بار بار مطالبو باوجود زموږ جایز حقونه او غوښتنو ته هیڅ قسمه پاملرنه نه کیږي، چې ول وجه موږ په پوره صوبه کې په 14 مارچ په هړتال کولو او د روډونو د بندولو په اعلان مجبور شو. د کوم د لاسه د خوراکي قلت په شمول چې بعد ټولو مشکلاتو ذمہ وار صوبائی حکومت وی. د رپورٹنگ ٹیم سره ظریف خان، مشرق ٹی وی، ملاکنڈ.